بل کسم ذکر کومه چې الله رب العزت د دوی توبه هغه نه قبلوي. حدیث د صحیح بخاري سے مسلم دی، کل امتی معافى الا المجاهرون. رسول صلی الله علیه وسلم الله به زما ټول امت وبخي خو مجاهرون به نه بخي. مجاهرون څوک دي؟ وضاحت دا وشو چې یو سړی دی ګناه وکړه، د شپې الله به پرده واچوله، سحر له بیا خلکو ته بیاني چې ما دا کار کړی ما دا کار کړی. هسې سوچ دې خبرې ته وکړي د دې الله دی ولې نه معاف کوي؟ داسې خو الله هر څوک معاف کوي. ګوی خو موږ ټول کوو، په فخر سره یې وایي نو په ګناه د پاسه ګناه شو. بل نقصان ته وګوره، دې په معاشره کې د ګناه عام کوي. دې نقصان ته ستاسو خیال نه، لکه چې یو سړی دی ګناه وکړه پټه، څوک ترې نه و خبر، اوس دا د الله منځ کې که ده توبه ویستې خبره به ختمه شي. نه موږ او دا ګوره رښتي زموږ په دې پښتنو کې موږ به پخوا فخر سره وایي، یعنې موږ به پخوا د الله نه منله. سړي ته چې کله هغه وخت رایاد شي چې کوم ټیم کې د الله نه یې منلي که نه، نو به جسم ګونه یې ځیږ شي چې الله را سره که د هغې حساب وکړو زه به څه کوم. دی لګیا دی موږ هم کړي دي خو اوس بس غلی شي، او موږ چې به کول هغه به داسې خو به په غره سره یې وایي. زه له بیا یو مثال درکوم. یو پلار دی زوی ته یې وي، او د مخلوق مثال د پوهې دپاره دی، ولله المثل الاعلی. یو پلار دی زوی ته یې وي چې دا کار به نه کې، او هغه دا کار وکړو، نافرماني وکړه د پلار. بیا څه وخت بعد د پلار یې په بیټک کې ناست دی مجلس کې، او دا زوی هم ناست او نور خلک هم ناست. زوی وایي ما چې به نه منله ده که نه موږ به دا چل کوم. څوک به داسې ووایي؟ ولې نه شي ویلی؟ صرف یری شرمیږي، ادب او بل ملامته. نو ته چې کله دا وایې چې ما به دا کول ما به دا کول ما به دا کول، او فخر په باب کې وی، یو خو یو سړی په دې باب کې وایي چې لکه هغه خپل کمزورتیا الله ته بیانوي، یا یو چا ته خپل هغه الله پې یو احسان کړی دی هغه بیانوي. کله داسې هم کېږي یو سړی دا وایي الله ته واپس شه ژوند به دې مزېدار شي، موږ هم په نافرمانیانو کې اخته وو خو الله هدایت راکړو. دا اوس یو جدا مسله ده، خو چې سړی په فخر سره بیانوي او الله یې اوري، څومره دا سړی بې حیا دی. ځکه رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې زما ټول امت لره الله بخي، خو دا خلک چې دي الله یې نه بخي. اوس څلور اهمې مسلې په دې روان آیت کې ذکر کېږي، او دا ټولې خو به نه بیانېږي، خو په دې کې به یو مسله دوه هغه بیان کړو، او باقي چې دي هغه به انشاءالله بل درس ته پرېږدو. د توبې خبره پکې په منځ کې راغلې وه. اوس بیا موضوع هغه زوړ دغه ته واوړېده، د زنانو د میراث مسله، د زنانو سره ظلم زیاتې، او د دې صورت نوم څه دی؟ النساء. بعض راپاسي دا په مسلمانانو کې بېدینه براینام مسلمانان، لیبرل علمانیان او یهود و نصاراو دا خلک وجودي، و اسلام د زنانو سره ډېر ظلم کړی. لکه زه به تا ته د اسلام څه خبره کومه، په قرآن کې پوره صورت دی د هغې نوم دی النساء، او ما ته به د قرآن کې یو صورت وښایي چې د هغې نوم یې الرجال. د سړو په نوم پکې صورت شته، د ښځو په نوم پکې پوره صورت دی، او دی وایي اسلام پوره حقوق نه دي ورکړي. والعیاذ بالله. که تاسو ته یاد وي دا صورت چې موږ شروع کړی د نو اوله کې الله څه وایي؟ وایي زنانه له مهر به ورکوئ، ظلم زیاتی به ورسره نه کوئ. که دوه درې څلور ښځې نشي ساتلی نو یوه به کې بیا وایي د زنانه په میراث کې برخه ده څنګه چې د نارینه برخه ده. بیا الله هغه برخې په خپله تقسیم کړي چې څوک پکې د زنانو سره دوکه ونه کړي.
ته نور څه عدل او انصاف. اوس بیا د زنانو د حقوقو خبره کوي. یا ایها الذین آمنوا ایمان والو لا يحل لكم ندی روا تاسو لرا ان ترثوا النساء کرها چې په میراث کې واخلئ زنانه په زوره. د دې شان نزول الله د آیت ولې رالیږلی دی؟ مخکې داسې و د اسلام نه مخکې ګورې اسلام څنګه حق ورکړی زنانو له چې یو سړی به مړ شو او زنانه به یې پاتې شوه ښځه، نو د ده زوی یا د ده رور یا د ده تره کاکا